دغه دوه انځورونه د یو شي دي چې په دوه مختلفه اړخونو څخه اخیستل شوي دي. تاسو وګورئ دغه برخه چې ده دا مخه ده او دغه شاده. صحیح ده. مخکې دینه تاسو مکعب وپیژنده چې مکعب هغه شکل دی چې یو سانتی متر مکعب حجم لري، ځکه ژوروالی، اوږدوالی او پنډوالی ټولې یو یو واحد یا یو یو سانتی متر دی. دا ټول سره ضرب کیږي کې یو سانتی متر مکعب. د دې ځای تاسو وګورئ چې دغه شکلونه د دغه مکعبونو څخه جوړ شوي دي. نو دا یو ډیر اسانه لاره موږ ته راکوي چې دا حل کړو. که تاسو کومه لاره زده اوسئ، ځکه دا ډیر په مختلفو لارو باندې حل کیږي، تاسو دا ویډیو ودروئ او خپل لارې نه استفاده وکړئ او بیا وګورئ چې زه د کوم لارې نه استفاده کوم د دې د حل لپاره. اول راځو دا په دوه برخو باندې ویشو. د دغه ساحې نه تر دغه ځایه پورې دا جدا کوو. دلته یو مربع او یو دانه مستطیل لاسته راځي. دغه مستطیل چې لاسته راغلی ده دا دلته جدا رسمو چې ټول اړخونه یې معلوم سي. پورې دغه برخه د دې اوږدوال هغه ده وبخې ژوروالی، دغه برخه یې اوږدوالی او دغه یې هم پلنوالی ده. د ژوروالی په برخه کې ګورئ څلور دانې مکعب دي چې هر یو یو سانتی متر مکعب ده، نو څلور دانې کیږي څلور سانتی متر. د اوږدوالی برخه کې دوه دانې دي، دوه مکعب دي، نو دا کیږي دوه سانتی متر. د ژوروالی په برخه کې هم د اوبخې د پنډوالی برخه کې یا پاړخ کې هم څلور دانې دي، نو څلور سانتی متر. دا ټول په یو بل کې ضرب کیږي. څلور ضرب د څلور ضرب د دوو مساوي کیږي. څلور په څلور کې شپاره، شپاره په دوو کې دوه دیرس. دوه دیرس سانتی متر مکعب ده. صحیح ده. همداسې مو چې د دې حجم لاسته راوړ د مربع حجم هم لاسته راوړو. اول دا رسمو. د دې هر خوا چې ده لکه اولی دغه ژوروالی ده، بیا یې اوږدوالی او بیا یې پنډوالی ده. دا ټول مسبک وګورئ. د ژوروالی کې یو دانه مکعب ده، نو دا یو سانتی متر راځي. په اوږدوالی کې دوه مکعب دي، دا دوه سانتی متر راځي. په پنډوالی کې چې ده اوبخې دغه ساحه ده، دغه ځای نه تر دغه ځایه، دا دوه دانې دي، نو دا کیږي دوه سانتی متره. صحیح ده. دا ټول یو بل کې ضرب کوو. دوه ضرب د دوه ضرب د یو سره سانتی مترونه هم نه ورسره ضرب کیږي. دوه په دوه کې څلور، څلور په یو کې بیا هم څلور سانتی متر مکعب. دا ټوله سره لیکو. دوه دیرش سانتی متر مکعب جمع د څلور سانتی متر مکعب. د دې حاصل کیږي شپږ دیرس سانتی متر مکعب. یو بله طریقه هم سه ده چې هغه د دې مکعبونو حسابول دي. دغه چې پابي خط موږ ته راکړي دي، پابي رنګ یې راکړي. ګوره دا حسابو یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس اتلس. نو دا دي اتلس دانې. اتلس دانې دي جمع ده. ګورئ په آبی رنګ باندې چې اتلس دانې دي، د دې په شا کې یا په لاندې کې هم اتلس دانې سرې دي یا سره مکعبونه دي. نو اتلس جمع ده اتلس کیږي بیا هم شپږ دیرس، چون شپږ دیرس مکعبونه دي. هر یوې په سانتی متر مکعب اندازه کیږي، ورسره سانتی متر مکعب لیکو.